نو په تیر کلاس کې ګوره مونږ چې کوم دی دا سایز ډسکس کړو چې سایز څه دپاره استعمالیږي. اوس راځو دې کې ګوره مونږ راښکته بیا د لیکلو دپاره سټایلونه دي چې کوم دی په یو زبان کې هیچ هم ویلی شي. دا ګوره دې ځای کې مې چې کله دې فارمیټ ته راشي ګوره کرکټر ته راشي که نه دا پر کرکټر کې ګوره دې ځای کې مې لګي ځینې ګوره سایز شو مونږ سره راځي کې ګوره سټایل دی مونږ سره ټیک شو ګوره هیچ شو مونږ ګوره دا هیچ نوم ورکړی دا دلته کې مې چې دا ګوره په دې ځای کې هم شته دی. نو زم چې لکه سنگل مطلب لاندې سنگل لاین ګوره لیکلو لاندې په سنگل لاین ورکړی شي. کنټرول A ټول سلیکټ کړه ګوره مونږ سره ډبل مطلب ډبل لاین ورکړی شي ګوره اوور لاین د پاسه په لاین وی ګوره باکس دا ګوره یو باکس باندې وي. کنټرول A دې کې ګوره مونږ سره بل دی پیټرن دا ګوره پیټرن فارم کې وي. واپس کنټرول A سلیکټ کړه دې فور راشم کنټرول A بیا پیټرن دې نه پس ګوره ریورس دا ګوره ریورس لیکل بس پین وی ګټه په دې تور کړی وي. په دې ګوره کلیک وکړه دې خو چې کوم دې بل نشته واپس نارمل راړې دې خورا شو ګوره په نون باندې کلیک وکړم. دا زیرو چې کوم دی ګوره دا مونږ سره د کریکټر منځ کې سپیس دپاره استعمالیږي. لکه ګوره دا کراچي چې کوم دی دا ګوره مونږ سره د پنځه شپږو کریکټرونه جوړ دی. لکه ګوره کې یو کاف دی یو پکې ری ده یو پکې الف دی یو پکې چې دی یو پکې یې ده. نو اوس د دې کاف د دې ری د دې الف د چې په منځ کې چې کوم دی سپیس زم چې فاصله ورکړه نو ګوره زیرو دی تاسو ګوره 50 ورکړه ګوره د کاف او د ری او د الف ګوره چې په منځ کې فاصله تاسو چې کوم دی هغه زیاته شوله. نو د کریکټر په منځ کې فاصله زیاتولو لپاره پته چې کوم دی نه سایز ورکړه په سره زیاتی واپس نارمل کې زیرو کا واپس ورغه یو بل ته نږدې شي. ډبل چې کوم دی ګوره مو سره دا بیا د په پښتو کې د موږ سره راخلې شان د سټریچ شان د په پښتو کې د انګلیش په ماخه سټریچ ویل کېږي. لکه فار ایگزامپل د شاعرۍ کتاب کې تاسو وګورئ اکثره په هغه لاست کوم ټکی وغیرہ چې راخلې وسم وګورئ او تقانګي چې کوم دا دې ځای نه کولې شي. فار ایگزامپل زم چې د دې کې ورته کوم چې پاکستان کراچي پاکستان کا सबसे बड़ा शहर دا شهر په ورته سم کټوم نو کلیک وکړه په شپ بٹن کو تکي ورته فاش کم دی د ګس لاس رقم نشان دی دا راس وګوره هم یہ 100 طرح ته دې چې کدا ما دا وګوره 500 پاس وګوره هغه شهر ودا سره کټ شي کوئی کې پین واپس کنټرول زد په وسلام نو د دې نه چې کوم ته دغه کار پدې کې کولی شي. اوس راځو ګوره بره مینیو ته نو په مینیو کې چې کوم مو سره مینیو چې دا ټیچ کوو راځو ګوره لومبه مو سره په فایل کې دی نیو مطلب د ان پیج کې ته یو نوې فایل اخلي نو ګوره په دې نیو باندې بکلیک کوي تاسو ګوره نیو فایل راځي اوس په اوکې باندې بکلیک کوي تاسو چې کوم نوې پیج فولو شي دا مو لومبه کلاس کې ډسکس کړی چې کې دا سره پاره دا سره پاره دی. بل ګوره مو سره دې کې دي چې کوم دی اوفن مطلب تا دې کې کار کړی دی مخکې دې سو کړی دی اغزان دې چې کوم دی اوفن کینو په دې ګوره کلیک وکړم تاسو چې کوم دی ګوره فایل پروت دی بس هغه فولډر دلار شي په هغه فایل کلیک وکړم اب دا چې کوم دی اوفن شي. ټیک شو راځم واپس کینسل کوم. دې کې ګوره مو سره بل چې کوم دی هغه د کلوز مطلب دا فایل ځان سره مکمل کلوز کې کټ کینو په دې کلیک وکړم دا فایل چې کوم دی مکمل کټ شي. بل سیو دا فایل ته چې دې کې لیکو ځان سره سیو کینو په سیو ځان سره کلیک وکړئ چې کوم دی له نوم ورکړه ځان سره سیو کین خو چې کوم فایل مخکې نه سیو وین اب دا چې کوم دی په دې نظر بیا نوم نه غواړي. ټیک شو دا فایل ګوره مخکې نه ما سره دې کې سیو دي نو دا چې کوم تاسو سره نوم نه غواړي لکه دې کې چې ته اوس کار کې او ته کنټرول اس بٹن پریس کړئ ګوره دې ناراضي سیو وهې. ټیک شو نو دا به اتوماتیک چې کوم تاسو جوړ فایل دا به اتوماتیک هغه لیکل به هغه کې بار بار سیو کیږي بار بار سیو کیږي. بل مو سره دې سیویز مطلب دې کې دا فایل دې کې سیو کو اوس ته چې دا په بل نوم باندې هم ځان سره سیو کوم نو په دې کې وکړه راشه نوم ورل ورکا سیو کې تاسو به دا سیو شي. بل ګوره مو سره دې چې کوم دې کریکټ فرام آوټلک مطلب دا بهر نه دې کې چې کوم دې آوټپوټ بهر نه پکې دې کې سره اخلي دا ګوره بهر سیو کینو دې آوټپوټ په ذریعہ سیو کولی شي او دا سیویز په ذریعہ باندې هم سیو کولی شي. بیا ګوره راځو مو سره بل دې امپورټ مطلب دا بهر نه یو سیس دن راولي نو په دې کې وکړم دې په ذریعہ باندې راوستي شي لکه دا ان پیج فایل مایل راولي دې په ذریعہ راوستي شي. دغه بل ګوره مو سره د ایکسپورټ پیج نو اوس چې کوم دی ګوره ان پیج کې تاسو کار وکړه دا اوس ته بهر ایکسپورټ کړي دي ان پیج نه بهر وباسي نو نارملی کې مو سره چې کوم دی د ان پیج نه بهر فایل دوه طریقو سره وځي یو چې کوم دی جیف فایل مطلب پکچر فایل او یو چې کوم دی ای پی اس فایل په تاسو په فوټوشاپ کې کولایوي او دا جیف فایل چې کوم دی په تاسو په موبایل کې کولایوي دا په تاسو په فوټوشاپ کې کولایوي دا په تاسو په هر څه کې کولایوي هغه تاسو سره پکچر موډ دی. نو په دې کلیک وکړم دی وګورئ چې په براوز کلیک وکړئ نه پزان سره خپل فولډر خو ښکم زرا زم دې وګورم په ډاکومېنټ کې کلیک کړئ زه ډاکومېنټ کې وګورم ورکوم چې سپیشل کلاس دا وګورم ما سیو کو پس کې په بیٹ میپ کې وګورم په جیف فایل کې اوکې مې وګورم ما سره ایکسپورټ کوم ته اوس وګورئ چې خپل فولډر ته الته کې وګورئ چې ډاکومېنټ راشه وګورئ سپیشل کلاس وګورئ لګې دي سپیشل کلاس په دې وګورئ ډبل کلیک وکړم نو چې تاسو سره ان پیج کې کوم لیکل وي اب تاسو ورته سپیشل کلاس وګورئ لیکلی نه کراچي پاکستان کا सबसे बड़ा शहर है دا په موبایل کې کار کوي دا په دې کې کار کوي وګورئ پین فایل دا نه ویب نه دا په ویب سایټ کې دا د کلاوی دا جیپ فایل نه ټیک شو جیپ د پکچر یو موډ دی دا پکچر یو ټایپ دی. بیا راځو ورم سره بل کې بل دی ایکسپورټ پیج کې چې کوم دی په دې کلیک وکړئ ورشه ګوره براوز نه پس چې کوم دی ور سیو اس ټایپ باندې کلیک وکړم
په سیو ټایپ کې چې کوم لیکل چې ته په دې بیټ میپ کې لیکل سیو کې نو دا پتا سره د کوالټي به خراب وي دا زوم کې به خرابېږي او دا په فوټوشاپ کې اوپن کې سره بیک ګراوند هم چې دا کړه ته کې سیو کې دا ګوره EVS فایل کې نو چې دې کې ځان سره سیو کې نو دا چې کړه ته فوټوشاپ کې اوپن کې خو دا پر فوټوشاپ نه علاوه وربل کې نه اوپن کېږي ها دا چې کړه فوټوشاپ کې ته اوپن کې دا سره دا HD فایل کې بل دې سره بیک ګراوند نه وي دا ګوره سره واپس راشه سوري په بیک ګراوند دا ډاکومنټ کلیک وکړه کې ګوره نه سپیشل کړه راغی دا EVS فایل دا په فوټوشاپ دا پرما فوټوشاپ انسټال کړی ځکه چې شو کې فوټوشاپ نه دا بیا ایرر شو کېږي ها لا هم د empty فایل شو کېږي او نو دا فوټوشاپ فایل کې راغی چې کړه اوپن کې فوټوشاپ دا په سره بیا چې کوم دی HD موډ کې راځي ها نو دا سره دوه قسمه ایکسپورټ و بیا راځو ګوره فرند مطلب دا فایل ځان سره پرنټ کینو په دې باندې کلیک وکړه لکه ګوره پرنټر خو چې کوم پرنټر کې انسټال نماز چې کوم ګوره پرنټر لګیدلی باندې بکلیو کې فرند پای کې بس باندې بتا سره فرند شي راځم واپس کینسل کوم بل دې ګوره ایگزیکټ مطلب دا سافټویر چې کوم دې مکمل کټ کنو په دې کې بس سافټویر مکمل کټ شي ډبل چې کوم دې ګوره 1 2 دا چې کړه ته ان پیج کولو کې په دې ان پیج کې سکارو کې غفای ځان سره سیو کې نو هغه سره ګوره پوزیشن دې په دې کې پرې لګیدلی کې ګوره ما وختي اردو او پیپر جوړ کړم په کې پرته دا ګوره ان پیج سپیشل کلاس ما اوپن کړم په دې کې پروت نو کدي نه اوپن کې راځي دا اوپن په ځای باندې اوپن کړم بیا راځو چې کوم دې موږ سره بل دی ګوره ایډیټ نو په ایډیټ کې موږ سره لومبه چې کوم دی هغه دی انډو مطلب یو سټپ ته ورستو راځي لکه څنګه چې ګوره موږ په ورډ کې سکارو کوله فار ایگزامپل ګوره هي دینه ګوره ما هي ډیلیټ کړل اوس واپس ورستو راځي ګوره کنټرول زد بٹن کلیک کوي واپس ورستو راځي خو نارمل په ورډ کې لا په فوټوشاپ کې تاسو څومره کار هم کړی وی لا په بل سافټویر کې نو چې کوم دی کمپلیټلی ورستو راتلی شي خو په ان پیج کې به یو سټپ ورستو راتلی شي ګوره زه دا هي مې کړه یې مې ګوره ریم ډیلیټ کړل دینه ګوره ریم ډیلیټ کوم نو اوس په ورته سره کنټرول زد پرس کې به داري بلې یوري بل کې ګری بلې ګوري بل کې چې بنې ته بالکل دې هم راولي لکه دې په ډیر رستو نه زیری په یو سټپ چې کوم رستو زین ټیک شو بیا راځم واپس زه په خپل منول لیکم ایډیټ نمبرز ګوره مو سره کې بل دې کټ مطلب لکه لیکل دي د دې څنګه ورته چې دې نه کټ کا او مال دې زه تراواله دا پاکستاني نه کټ کا مال چې کوم دې زه تراواله اگر پر لیکل سلیکشن واخلې چې ګوره راځم دا کراچي سره کوم ټیک شو دا کراچي سلیکشن دا سه اخلم نو په دې خبره شي ګوره ایډیټ پکټ پکلیو کې دا بدغه نه ختم شي ټیک شو ګوره کوم ځای کې اچ لګي پکلیو کې سپیس بٹن په پریس کې را به شي ګوره ایډیټ او فیسټ پکلیو کې بس اتوماتیک لګي کراچي تراشي ټیک شو هغه نه علاوه بل چې کوم دې ګوره مسرده کې دي کافي مطلب یو لیکل دي ته هغه یو ځنه کافي کې ځنه دلته کې پاتې شو بل ځای ته ملاړ شنو په دې کې ګوره ورا شو لیکل داسې سلیکشن واخلم ټیک شو دې ګوره ش ایډیټ په کافي باندې ګوره کلیک وکم لا کنټرول سی بٹن پریس کړئ شارټ کټ په کافي کلیک وکم اوس لیکل کوم ځای کې پیسټ کې بس کنټرول وی پزره باندې هغه ګوره پیسټ کوم چې کوم ځای کې پیسټ کې بس کنټرول وی پزره باندې لګي پیسټ کوم چې کوم ځای کې پیسټ کې بس لګي ګوره راځه ایډیټ او لا ګوره پیسټ کلیک وکړه کنټرول وی پزره باندې پیسټ کوم او دا پیسټ سپیشل دا هم د قصدې باندې ګوره کلیک وکړئ دې نه پس ګوره سره دې نه یو دا زیارت او جمعه د خالی بوي د زیارت جمعه خالی به دي کلاسین نه دا پس په لومبه سره د پس اخیری دي زما کلاسو پرم ګوره دا فیسټ ټیک شو نو دې وګوره راشه چې کوم دې په ایډیټ باندې کلیک وکم دا ایډیټ نه پس ګوره مو سره بل ډوپلیکیټ کار کوي سره په خیر کلیک دا ډوپلیکیټ په شیپ کې کار کوي ډوپلیکیټ ویلېږي د کول وتا دا کدي چې ګوره فار ایگزامپل ما دا شیپ ولګو زم چې دا شیپ مال د کدي چې یو بل جوړ کا نو دې وګوره راشه ایډیټ او ایډیټ نه پس ګوره کلیک وکا څه شو دا ډوپلیکیټ دا سره وګوره شیپ چې کوم دی ګوره د بشي بلم ته جوړ کا وښه پم بیا چې کوم دی راځو واپس ایډیټ تام ایډیټ نه پس ګوره مو سره بل دی کلیر مطلب دا دیږي لیکل ما او کله دا لیکل ټول ختم کا کلیر کنو په دې ګوره کلیک وکړه ورشه ګوره ایډیټ تا او پاک کلیر کلیک بس لیکل بټن سره ختم شي او بل دې سلیکټ آل مطلب ټول لیکل سره کنو په دې کلیک کنټرول ا بټن لیکل بتا سره سلیکټ شي بل دې ګوره مو سره دی فایند چې کوم دی فایند ریپلیس مطلب یو ټکی ته ګوره او بیا چې کوم نیو ټکی سره ریپلیس کړي لکه څنګه چې موږ په ورډ کې ویلو خو په اردو کې دا شی وایي کار نه کوي کله په کار کې هو کنه شی ور په اردو کې دا سیس کار نه کوي مخکې زما هم مخکې ګوره مو سره دی ټاپ موست سین ټو بیک سین ټو فرنٹ دا چې څنګه ګوره موږ په ورډ کې ویلې ګوره کې به ګوره فار ایگزامپل موږ شیپ ولګو لکه دا شیپ تم ته ولګو بیا دې خبر راغلی تا دا شیپ هم ولګو ګوره ورته دې شیپ چې کوم دی ګوره ما فیل کلر ورکو دا دیکھو کا ګوره ما بلیک کلر ولګو په دې کې چې کوم دی ګوره ما ریډ بل بدل به ګدا کلر ولګو اوس دا ګوره تور چې کوم دی ګوره د دې د پاسه شو کیږي زم چې تور کلر دی نه شاته به نو دې خبر راشه ایډیټ و دې نه ګوره دا چې کوم دی سین ټو بیک نه به ګوره دې نه شاته لاړ شي ټیک شو او زم چې سین ټو فرنٹ مطلب دې نه مخه تر وګړه دې نه مخه ته راشي او دا چې ګوره ټاپ موټ هم دا کارګه دا پسې نشي کارګي پاره شي به کار نه کوي وښه په بیا راځو ګوره ایډیټ کې مو سره بل دی ګوره لاک ګایډز
ګایډز ګور دې ته ویل کېږي د بل د سر ته چې ګوره روخې چې که نه دا دې ګوره کله چې راښکته د ګوره ګایډز ویل کېږي چې ګوره په دې سر کې هم لګېدلي دي دا ګایډز اصل کې چې کله دې کې ته ګوره لیکل کې او لیکل ته په یو فاصله باندې لګي لکه ته چې ما سره لګي کې زه ګوره شیپ لګوم اوس دې کې ما پیپر جوړوم پیپر کې تاسو چل کړی هغه وړي وړي خانې راځي دا ته وي خالي شي نه ویل چې کوم دغه بس خانه پیل کام نو تاسو خانه به ګوره دې کوس پرېدم پر خانه ته لګي کنه لګي لیکل داسې ګوره یو خانه لګي نو یو کې شي دې ځای کې وي ابل ته کې شي دې ځای کې لګي ابل کې شي دې ځای کې لګي ټول ګډه وړي لګي دا اگې دا اډر کول د پر بته دا ګایډز ولګي نو ګوره په دې ګوره شیپ واخلا چې ګوره بل شیپ هم واخلا نو چې ګوره په دې دا راکوزه ته چې ګوره دې په خپل دا کم ګایډز چې کم دي کنه دا به دې پوری په خپل انخلي ګوره سینه راکوزه کوي نه سوري لګ را شیپ دې راکوټ ورني ګوره ورته ښه اینې لکه د مغناطیس په ګوره په خپل انخلي خیال لري نو تا چې تاسو سره څومره هم شیپ وي اب تاسو سره دا وی چې په یو فاصله کې ورازي لکه فاصله به جدا کیږي نه لکه په یو اډر کې وفراته لکه برخه ته پکې نه وي راځم واپس دې نه ډیټ کوم کلیکل کو دې کر لنه بوړي بل کله نه اوړ ولا کله سب شیپ د پرم استعمال واپس ورته ګایډز برخه جو واپس دې نه چې کوم دیونی سب برخه جوا نو اوس دا ګایډز ګور ځان سره لا کې نه دې نه ورته بیا تاسو چې کوم دې ور بر نه کیږي راځل دې نه اوس بر نه کیږي لا ګایډز مطلب دا دی واپس دې ورشه ایډیټ ولې نه ګایډ نه کلیک لر کا دې نه راشه ور واپس دا چې کوم راسي بر اوخه جوا دې کې راځو ګور بل مو سره سټوري ایډیټر स्टोरी एडिटर से कम पर लास्ट क्लिक का या बड़ा पेज के क्लिक का बे स्टोरी एडिटर कार शुरू की स्टोरी एडिटर लगा मतलब करे तो किताब जोड़े ला करे तो लगा दस यूसेज जोड़े चाहिए लिखल डीर थी अगर बड़ा पता स्टोरी एडिटर क्लिक किता था बड़ा स्क्रीन से कम दे फुल स्क्रीन की ओरा कोलोशी बस दे फावर राजा ये तक कम लिखल के दा इंग्लिश की ओरा फकत ओरा इंग्लिश की उर्दू दा ओरा ये ओरा लिखल सोम रखे बस लिखल कावा दे बच्चे में सरा ओरा लिखल की ता लिखल बराबर के चीजों लिखल मास डीर थी वापस दे ओरा ओरा एडिट था वदिन ओरा स्टोरी एडिटर बाकी को वापस बच्चे में लिखल नाम तरह ओडी कोई कहते हैं और बल्कि हम सर दे डिलीट पेज मतलब था कि पेज में पेज डिलीट किया खुदा अलग अलग जगह सर यो ना ज्यादा पेज नहीं जो खजरम सर यो पेज नहीं डिलीट किया जगह द्वेम पेज डिलीट किया द्वेम डिलीट किया सरम डिलीट करने चिकन में डिलीट पर जरा पॉलिश फॉर एग्जांपल को जरा आसमा द इंसर्ट ना पेज में लगो मा यो लस पेज ओके मैं करूँ गुरा मा सर गुरा 11 पेज तो लगे जगह चलस माने वाश यो मखती हूँ उस जरा आसम एडिट था जब डिलीट क्लिक करूँगा डिलीट उस कारश हूँ जेम से मा सर द दो नवाखला तरह 10 पोरे दा एक नंबर पेज पर दा और 2 और 10 फोटो डिलीट किया गोरा 11 बोला सॉरी 11 पेज है गोरा 11 काम ओके का तसरा गोरा ओके कर देना तसरा गोरा सिर्फ यो पेज पाते शो और बाकी 10 टूल डिलीट शो और डबल गोरा रेफरेंस थे जितने गोरा तो एप्लीकेशन सेटिंग के डॉक्यूमेंट सेटिंग के चिकम दे टाइपिंग सेटिंग के स्टोरी एडिटर सेटिंग के होता कीबोर्ड रेफरेंस सेटिंग के ठीक शो गोरा सेटिंग जितने तो कोल वाले कोल शिकन कोल ना वाले बस मका जरूरत नहीं था यार जो गोरा व्यू मतलब दा पेज मतलब तो सिंग शो के गोरा मुसा लुम्बे दे फिट टू विंडो दा मतलब दा यो पेज पर यो विंडो की गोरा गली में बल्कि गोरा मुसा 50% दावा 50% बल्कि गोरा एक्चुअली बल्कि 200 दावा 200% दावा तो दान सर साथी एक्चुअल पर जरूरत तब गोरे بیا ور راځو دي زنه چې کوم د مستربل په دې کې د پویو کې هاید ریبن ور دي ته لینا د دې ته پراپرټي بار مې چې ریبن هم ویل شي نو په دې ور کلیکو کا هاید ریبن هم سره غیب شي واپس راولي په ویو کې ور شو شو ریبن واپس پاره شي دغه په دې ور هاید ټولز مطلب دې ور ټولز ویل کې دا ټولز ور هاید کې په دې کې ور واپس راولي په دې کې بل ور هاید رولر ور دې ته ویل کې رولر ور هاید کې په دې کې هاید بشي راولي واپس په کلیکو کا بل دې ګایز نو ګایز ور دې ته ویل کې دا کړل دي ور دا دې ته ګایز ویل کې نو ور ویو ګایز ور غیبین ور ګایز غیب شول دا سره دا مارجن د پاره دی واپس راولي او شو انویزیبل بده کې نشان یو راسه نشان شو کې او دا نشان ځان سره نشو کې او د سنیف ټو ګایډز پکې استعمال نشته بس دا پکې پرې دی مخکې سم کوسته بس